الرحيم الف لام ميم صاد سوره اعراف د سوره صاد نفس الله پاک نازل کړي دي 39 لمر مرتبه کې 39 لمر مرتبه کې عربات د ماقبل سره سره سابقا بيان العقاب اجمالا وفيها تفصيلا وړاندې بیان د عقاب او د عذاب اجمالا په دې کې الله پاک تفصیلا ذکر کوي. الف لام میم صاد کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج. جلالین مولا د دې ټکو سمانه کوي الله عالم بمراده بذلک الله عالم د دې معنا راتو کوي الله خو پوهیږي بمراده بذلک اللہ عالم اللہ ہوئے گی بے مرادی ہی سادگار دار دبار با جلالین کی رازی دے بانے زان پہ کے کر اللہ ہوئے گی بے مرادی پخپل مراد بان بے ذالک پدی حروف سرا پخپل مراد بان بے ذالک پدی حروف سرا کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج. کتاب ہذا کتاب دا عزت من کتاب دے انزل الیک نازل کرے شوی تا ته اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فلا یکن فی صدرک ندی وستا پدی سینہ کی حرج تنگی من ہو تولی کے من ہو بتبلیغ ہی مدارک ہوئی پر رسول ددی کتاب معالم تنزل لکلی دی ندی وستا پسینہ کی حرج تنگی من ہو ددی قرآن عظیم الشان نا بالابلاغ پر رسول بعد الگ پر رسول بعد نعمت تنگی گیا من بور سره دا مو وای کړ چې پس د کول باندې متنګيږي از دې کو ژوندګي کې راواله لتنذر به الله ول نازل کړ د حکمت انزال چې ته او یاره خلق به په دې قران عظیم شان سره خلق الله پاک نه ذکر کړ روح المانی وی حذف مفعوله لافاده العموم حذف مفعوله یا حذف مفعوله الله پاک مفعول به سره حذف کړی دی لافاده العموم چې فایده عام شي او یاره په دې سره هر هر کس او ذکر للمؤمنین او دا نصیحت ته د پاره د مؤمنانو عزت لتنذر به چې ته او یاره په دې سره خلکو لرا و ذکر او دا نصیحت یا الله پاک نازل کړی دی د وجه د نصیحت نه للمؤمنین د پاره د مؤمنانو فرضه د امت پسې چې الله پاک نازل کړو سو کول پکار دی وی اتبعو تابداریو کې ما دا اغا قرآن و دا سنت انزل الیکم چنازل کرشوی تاسو من ربکم لجانب دا رب دستا سنا ولا تتبعو من دونه اولیاء تابداری مکوی من دونه سیوا دا اللہ نا اولیاء اولیاء تو لکی شیاطین الانس والجن بحر المحیط را نقل کری دی دا اولیاء معنی سکڑے شیاطین الانس والجن تابیداری میں کہوے دا اللہ نے علاوہ دا نور و دوستان دا شیطانانو کی انسوی او کی جنوی تطیعونہم پی معصیت اللہ معالم التنزیل لا نقل کری دی چتاسو داغی تابیداری کہوے دا اللہ پنا فرمانے کی نمکوے قلیلم ما تذکرون قلیلم ما دیر لگ تذکرون تاسو نصیحت قبلوے وکم من قریت اہلکناہا فجاہا باسنا بیاتن او گو رہے کنا چچا نصیحت نے دی قبول کرے اگوی سر سشوی دی تخویف دنیاوی دی وکم من قریتن دیر دکلو والون اہلکنا ہا مون ہلاکڑ دی اگوی لرا فجا آہا راغل دی کلو تا یعنی اہلہا مظہری ہوئی فجا آہلہا راغل دی اہل دکلو تا بأسونا عذاب نازمون عذاب ورطراغل دی بیاتن تو لکے لیلن دشپی ورطراغل دی اہم قائلون یا دیو آرام کون کی پغرمکی قائلون دا قیلولی ندی نائمون بزوہیرت خوب کون کی پغرمکی فما کان دعواهم از جاہم با سنا خچ عذاب را غیر نبیہ سجلوش فما کان نبیہ نو کنا دعواهم قولهم و دعاؤهم قولهم و دعاؤهم روح المانیوی نو ددوی وینا نو ددوی چغی بلے نددوی اس جا اہما سنا کل چرا غیدوی تا بأسنا عذاب زمونگا الا ان قالو مگر دا چی دیوی انا کننا ظالمین یقینا منگ ظالمانی
بے دخپل جرم اعتراف اوکو دغه اعتراف بیا فائدہ چاله نور کئ فلنسالن الذين ارسل اليهم تخويف اخروی الله ذکر کئ خام خواب مونږ ته پوس کو الذين دغه امتیانو نا ارسل اليهم چې لیکل کړل شوی دی اغوی ته نو لیکل د چا کیږي د انبیو کیږي چرا لیکل شوی دی پیغمبران الیهم اغوی ته اغوی نه به تپوس کو عن عملهم ور سره لګوي الله به بیا ترجمه کامل کی دا اغوی نه به تپوس کیږي په باره د عمل د دی ولنسالن المرسلین خامخا به مونږ تپوس کو المرسلین د انبیاونه عن الابلاغ په باره د رسولو کی تا زما دین زما پیغامات احکامات رسول دیو کو نا فلنقصن علیہم بعلم خامخا به مونږم بیان کو علیہم پدی باندې پچا باندې مدارک وی علی الرسل والمرسل الیہم بیان به کومنګ په پیغمبرانو باندې والمرسل الیہم او چچا تدالی گل کړل شوی دی دس شی بیان به کوم ما کان منهم هغه چې صادر شوی دی د دوی نه دا هغه اعمال بیان ورته کو چې کوم دی کړی دی ما کان منهم وما كنا او الله پاک فرمای وما كنا او نوم غائبین غائب د چانه غائب نیو عن الرسل فی ما بلغو د پیغمبرانو نه په تبلیغ کې وعن الامم فی ما اجابو وعن الامم او د امتیانو نه فی ما اجابو په هغه څه کې چې دوی زما انبیو ته جواب ورکړی دی والوزن یوم اذن الحق نو په ورځ د قیامت به باقاعده تپوس کیږي هم د انبیاو نه او هم د چانه د امتیانو نو چې تپوس کیږي نو خامخا به ورسره وزن هم کیږي وزن د اعمال به کیږي والوزن ته معنا ولیکئ والوزن وزن الاعمال بالمیزان مظهری وي تلل د اعمالو په تله باندې والوزن الطول یوم اذن پورس د قیامت الحق دا حق دی دا حق معنی څه ده لا شبهه ته پی هیڅ شک شبهه پکې نشته دی وزن الاعمال بالمیزان ملک وزن د اعمالو په تله باندې مظهری وي فمن اغه انسان ثقلت موازینه چې درانش موازینه تلل شوی عملونه ده ته یا تله ده ته دا درانش نبی الله پاک تعبیر په جمع سره والی کړي تل خو بد قیو تل کړي مولا علی قاری رحمت الله علیه وای چې دا تل الله پاک جمع ذکر کړي دا نظرن الی کثرت الخلق په نظر سره کثرت د خلق ته په نظر سره چاته کثرت د خلق خلق بډیر وي نزدک الله پاک موازین جمع وروړي کینه تل یو ده یا الله پاک چې دا تل جمع ذکر کړی د حالان کې تل خدا قیو تل ده لاجل کبر ذالک دا تل بغټه تل دا یو تل ده خو دومره غټه ده تبه کتلی دي دومره غټه ده تبه کوم مونږ وایو کنه په کافی کې خزاجر غټ خېټ خو خزاجر جمع راغلی جمع اول ذکر کړی ده حالانکه یو خېټه ده دا یو خېټه د پار خزاجر عرب استعمالي وی چې دا یو خېټه داسې ده ته به کوسمی خېټی دي د قشان دا یو تل داسې ده ته به کوسمی تلی دي تل ځکه الله پاک جمع وروړ او یا موازین جمع د موزون ده هغه اعمال چې هغه تلیل کیږي نو هغه بیا ډیر دي نو ځکه الله پاک موازین جمع وروړ فمن ثقلت موازینه نو هغه انسان چ درانش موازین او تلل شوی عملونه د فولایک هم نفلهون نو اندق خلق هم نفلهون دا کامیاب کیدون کی دی بن نجات او ثواب په نجات سره په ثواب سره راځي فکر کوي ها تول بسوک کی نباند روایتونه کی راغلی دی چې تول به الله پاک په خپل باندې کوي باندې کی راغلی دی چې ملک الموت به کوي بعد کراغلی دی چې حضرت جبرئیل بکی علیہ الصلات والسلام بعد کراغلی دی چې آدم علیہ الصلات والسلام شمس الحق افغانی رحمت اللہ علیہ وئی پدې کې هیڅ تعارض نشته
اصل تلون کیا غسوک تھی اللہ جل جلالہو دی طول با اللہ پاک پا خپل بانے گا ملک الموت با موجودی ولی ملک الموت چالان کردی آخرت طرف تدا خلق چا را جمع کردی ملک الموت را جمع کردی گا دیو انہی روح آغشتی دی چا دی جمع کردی آخرت نو دس کردی چالان چالان دی دیوی لکی کنا چی دا عدالت دالخنا دا تانے دالخنا پولیس رش او خلق زن سر اچت کی دیتا خلق سو چالان ورتو نو دا چالان کردی آخرت طرف تیٹول گرفتار کردی آدم علیہ السلام وهم ویزا که چی دا پا بچو باندی کیس تکر کیس پچا دا آدم علیہ السلام پا بچو باندی جبریل علیہ السلام وهم وی زکا چی دی قانون دان دکنا جبریل علیہ السلام دا اللہ دا قانون جج دکنا دا اللہ قانون زمکی دا چار اوڑے دے جبریل علیہ السلام نتاس پدی تو جہاد بانے پیش تلیل بسو کئی اللہ پاک پخپل بک آدم علیہ السلام با موجودی ولی دا دب پا بچو بانے کیس دے ملک الموت با موجودی ولی دس کڑے دے چالان کڑے دے ٹولی آخرت طرف تا گرفتار کڑے دے حضرت جبریل بم حاضر زکا چی دے سد قانون دان دے دا دا اللہ دا قانون سد جج دے دا قانون روڑ دے نجی چاہ دا قانون مانے لدی اگر تب اللہ پاک دا جی کم نی نجات پر کی جی چاہ دا قانون ندی مانے لے ندا اگر دا پار جہنم دے خرازے گو رہا تلی لکی گی بسو پدی کی گنا اقوال دلتے وضاحت کو بیا با انشاءاللہ بل جے کی بینکو ہاں سب تلی لکھی گئی نبس لن لن و خبری لکھے نمبر ایک اعمال بتلی لکھی گئی اعمال ان اعمال المؤمن اعمال دا مؤمن تا بتلی لکھی گئی خکلا تو تصورو بی صورت حسنات دیتا با اللہ پاک کلی صورت پر کی تا کافرانو بد و اعمالو تا با اللہ پاک بد شکل ور کی نفتوزن و تلک سورہ نو دقا صورت بتلی لکھی گی ہاں دینی کمل او بد عمل دا چکم صورت اللہ پاک ور کی آن دقا صورت بتلی لکھی گی دا وضاحت عبداللہ ابن عباس سب کڑے نمبر ایک خبر شو نمبر دو چے عمل نامی بتلی لکھی پدے بانی دلیل حدیث دا بتاقی یو کس براو اختلشی او داغا د بد اعمال او رجسٹری با الله پاک په یو تل کې واجی او هغه رجسٹری به دومره اوږدوي چې تر کومې پورې نظر لري دا به د بد اعمال او دې به دا یقین ساتي چې زه بس هلاک شو او بیا به یو ورکوټې غوندې چیټ راشي او هغه به د ده د دې نیکو اعمالو جبړې ته ورغورځول شي دقه د نیکو اعمالو جبړې به درن شي او چې دا کوم کې رجسٹر دا به ټول سپک شي دوی به تپوس کړي چې دې کې څه شی دی وي دا هغه کلمه ده چې تا په اخلاص سره په ژوند کې یو کرت ویلې نو څه بتلیل کېږي عملنامې بتلیل کېږي دو خبرې شوې درېیمه خبره دا ده چې دا مؤمن بتلیل کېږي او دا کافر بتلیل کېږي توزنو الاشخاص تلیل کېږي به دقه سړي او سلورم قول داده چې نفس اعمال بتلیل کی څه بتلیل کی نفس اعمال نو په هغې باندې اعتراض دی اعتراض داده چې اعمال حسن اعراض دی زه خبرې کوم که نه بدا خو موجودی کی ختمی کی موجودی کی نو څه بتلی الله پاک اعمال خو شوي دي او ختم شوي دی ته اعراض وایي چ خپل څه شکل ني خپل څه جسم ني وجود ني نه الله پاک په ورځ د قیامت څه تدې نو موږ وایو چې په دنیا کې عرض تل لیکيږي او کنه الګ ترمامیټر ولا خلک کې او هو 102 تبې دا حرارت د بدن دا او تل نشو الګ اندازه وال په دې ټیر کې سونه هوا ده دومره پونډه هوا ده هوا ښکاری هوا هنخ کرد نیسه شکل شته نیسه وجود شته دی او دغه دتلیل کیږي نه ای بنیاده ما چې ته داسې تلې پیدا کول شي
چې باغې باندې دا اعراض تلې چې وجود نشته دی جسم نشته دی نو الله قادر نه دی په دې باندې چې داسې تلې پیدا کړي چې باغې باندې ستا اعمال څه کوي دا چې کوم دی تلې الله پاک قادر په مسله باندې پیش امام ابن کثیر په کوزان خبره کړې ده هغه وایي وې دا عرص وکي الله پاک به د اتمام حجت د پاره کله اعمال تلي کله به انسان تلي کله به چې کوم دی څه تلي عمل نامې تلي کله به څه تلي تا عرص به وکیږي ها او د انسان د اطمینان د پاره به الله پاک کوي ومن خفت موازینو هغه انسان چې سپک شي تللي شوي عملونه د دوی اے اعماله اعماله الحسنه دغه دانی کمال سپک شو بد اعمال پی دران شو او کفته حسناتی یا کفته حسناتی دنی کو اعمال چابړي سوشاله سپک شو نه پورز د قیامت خدای الله قانون دا دادی چې کم چابړي درون شداغي مطابق په فیصله کی کو دنی کو اعمال چابړي درون شو بیا د جنت فیصله ده او کو د بد اعمال چابړي درون شو نو بیا د څه فیصله ده جهنم علی دې مونږ تاسو ساتي نور دا تل څنګه ده په کیفیت باندې په حقیقت باندې علم صرف چاته یو الله پاک ومن خفت موازینو فاولائک الذین خسروا انفسهم فاولائک نو دا ټول خلق هغه دي خسروا انفسهم چې تاوان کې غرضول د خپل ځانونه بما کانوا بآیاتنا یظلمون په سبب د دې چې دوی او په آیتونو زمونږه یظلمون ظلم به کو یجحدون مانو لکه انکار به کو زمون د آیتونو حق تلفی به کول ولقد مکناکم فی الارض نا فرمانه باندې الله پاک دنیوی اخروی وعیدونه ذکر کړه اوس الله پاک خپل نعمت ذکر کړي ول زمانه فرمانی کوي ولقد مکناکم خاما بتاقی سره مکناکم زه در کړی د ممتازت فی الارض پس مکه د اوسیدو د پاره د ګرځېدو د پاره د آبادېدو د پاره موږ درکړی تاسو د پیه په دې سمکه کې معاش اسباب د معیشت هم درکړې زرائع د گزرانه معاش مظهری معنی کې اسباب ان تعیشون بیا هغه اسباب الله پاک دنیا کې درکړې دي چې تاسو زندگی تیروي په هغه اسباب باندې جون تیروي قلیل ما تشکرون ډیر کم تاسو شکر ادا کوئ سابقا بیان التذکیر بالنقم بی